پاکستانی رسنۍ وایي که چیرې هندۍ لوبډله پاکستان ته د چمپینز ټرافي لپاره ولاړه نه شي نو پاکستان به میلیونونه ډالر تاوان وکړي. د کرکټ درنو لیدونکو ستړي مه شئ. دا چې د هند او پاکستان ترمنځ د چمپینز ټرافي په سر لانجې روانې دي او هندي کرکټ بورډ ویلي دي چې دوی خپله لوبډله پاکستان ته ناستوي، د دوی لوبې دې په دوبۍ او یا هم سویلي افریقا کې ترتیب شي، نو اوس په دې باندې غور روان دی چې د چمپینز ټرافي ټولې لوبې له پاکستان څخه انتقال شي. د پرو پاکستانی په نامه یو ویبسایټ لیکلی دی که چیرې د هندوستان لوبډله پاکستان ته رانه شي نو پاکستان به شاوخوا 80 میلیونه ډالر تاوان وکړي. دا ځکه چې د کرکټ نړیوالې شورا د 2015 څخه تر 2018 میلادي کال پورې د رسنیو د حقونو برخه خپره کړې ده چې په دې کې 3.2 بلیونه ډالر یوازې د رسنیو د نشر له لارې د کرکټ نړیواله شورا ترلاسه کوي او د دې سربیره 1 بلیون نور ډالر د ټولنیزو شبکو له لارې چې لکه فیسبوک، یوټیوب او نورو رسنیو له لارې دغه لوبې خپریږي، له دې څخه هم کرکټ نړیواله شورا دغه امریکایي ډالر ترلاسه کوي. نو شاوخوا 4.2 بلیونه ډالر یوازې د رسنیو د حقونو له لارې د کرکټ نړیواله شورا ترلاسه کوي. که چیرې دغه لوبې په پاکستان کې ترسره نه شي نو د پاکستان ټوله برخه پکې له لاسه وځي، ځکه د پاکستان کرکټ بورډ د دې لوبو کوربتوب سره ډیره ګټه ترلاسه کوي، هم د کرکټ نړیوالې شورا څخه برخه اخلي او د دې سربیره د رسنیو د حقونو برخه کې د ترانسپورټ، هوټلونو، کارګرو او ټولو برخو کې پاکستان ته تاوان وراوړي. نو هندوستان هڅه کوي چې خپل ستر رقیب ته دغه تاوان ورواړوي او خپله لوبډله پاکستان ته وانستوي. که چیرې لوبې له پاکستان څخه منتقل شي نو د پاکستان هوټلونه، ترانسپورټ، لوبغالي، کارګر او د رسنیو حقوقو کې خپله ونډه له لاسه ورکوي. نو دې سره په لسګونو میلیونه ډالر تاوان د پاکستان کرکټ بورډ ته وراوړي. له دې ورخوا په ټیکټونو همدارنګه سوداګریزو اعلاناتو کې هم پاکستان تاوان کوي. هندوستان دوه ورځې وړاندې اعلان وکړ چې دوی نه غواړي خپله لوبډله پاکستان ته واستوي او دې سره به د کرکټ نړیواله شورا هم غور وکړي تر څو له پاکستان څخه ټوله چمپینز ټرافي بل هیواد ته منتقل کړي. په تیر کې درې هیوادونه تر نظر لاندې و چې چمپینز ټرافي به پکې وشي، دوبۍ، سریلانکا او سویلي افریقا. هندوستان هم ویلي دي چې د دوی لوبې دې په دوبۍ او یا هم سویلي افریقا کې چمتو شي، خو د کرکټ نړیواله شورا وایي دا چې نیمې لوبې په پاکستان کې کیږي او نیمې بل هیواد کې نو د دوی تاوان به زیات شي، ځکه یو ځل به لوبډله له دې ځایه بل ځای ته سفر کوي او بیا به له هغه ځایه بیرته سفر پاکستان ته کوي چې ډیر زیات لګښت په لوبډلو، هوټلونو او همدارنګه هلته په اسانتیاوو باندې راځي. نو له دې به ښه وي چې ټوله چمپینز ټرافي یا پاکستان کې ترسره شي او یا هم له پاکستان څخه انتقال شي. خو دا چې د هندوستان لوبډلې په پاکستان کې له لوبو څخه بایکاټ کړی دی نو ښایي چمپینز ټرافي په پاکستان کې ترسره نه شي. شاوخوا 3.5 میاشتې چمپینز ټرافي ته پاتې دي خو لا هم جنجال روان دی. د پاکستان او هندوستان کرکټ بورډونه موافقې ته نه رسیږي. د کرکټ نړیوالې شورا په دې برخه کې زیات منځګړتوب وکړ خو لا یې هم پایله نه ده ورکړې او د هندوستان کرکټ بورډ تر دې دمه نه دی قانع کړی چې پاکستان ته سفر وکړي. که څه هم د هندوستان لوبډله پاکستان ته نه ځي خو د هندوستان کرکټ بورډ د خپلو نابینایانو لوبډله پاکستان ته استوي تر څو هلته شلوریز جام ترسره کړي. نو اوس ډیری خلک وایي چې هندوستان ته د نابینایانو لوبډله ارزښت نه لري او خپله ملي لوبډله چې د روهیت شرما په لوبډل مشرۍ کې غواړي چمپینز ټرافي ولوبوي هغه پاکستان ته نه ورپرېږدي. دوی وایي چې ملي لوبډله نه ورپرېږدي نو باید د نابینایانو لوبډله هم ورپرې نه ږدي، ځکه هغوی هم انسانان دي. په هر حال هندوستان غواړي چې پاکستان ته دغه میلیونونه ډالر تاوان ورواړوي او خپله لوبډله له چمپینز ټرافي لپاره پاکستان ته نه استوي.